و بعد از ظهر همه شما بخیر بیننده های عزیز سیلیزون خورشید بازم خوش آمدیم به برنامه رسم زندگی خدا کنه که صحت باشین روزها را به خیر و به سپری سفری بکنین و تا پایان برنامه روزی مثل همیشه ما را همراهی بکنین باز هم به با یک موضوع کاملا جدید موضوع تازه با مهمان برنامه در خدمت شما تا ساعت دو سی قرار داریم عقد نکاح دقیقا برقرار کردن رابطه همیشگی میان زن و مرد مسلمان هست امروز ما میخواییم روی نکاح صحبت بکنیم که موضوع خیلی ها جالب است در بسیاری از برنامه ها وقت دوستای ما تماس میگیرن بیشتر سوالاتشون در همین رابطه است امروز خواستیم که روی عقد نکا یک سلسله شرایطی که هر عقد نکاح حکم احکام که هست میخوایم روی این موارد بحث بکنیم و بالاخره این شرایط خوب است بخت راگاهی هر چی بیشتر شما و این که چه موارد ذکر شده از دیدگاه اسلام روی موضوع رو صحبت می کنیم شما با ما همراه باشین همه موضوع برنامه هست موضوع جالب است تا پایان برنامه ما را همراهی بکنین. مهمان را هم با خود داریم آقای سعید هاشم امین استاد دانشگاه امروز با ما در برنامه هستند با صد می صحبت های بیشتر داشته باشیم دوستان عزیز چند از شما همچنان میتونین در برنامه تما تماس بگیرین 02 2 13 در خدمت شما است و ما منتظر تماس های شما هم هستیم در برنامه استاد سلام بر شما خیلی خوش آمده سلام هم بر خود سلام های گرم و همه همکاران خورشید تلویزیون خورشید و بینندگانش تقدیم میکنم سلامت باشین مثل همهش به یک تعریف اگر آغاز بکنیم تا یک کم موضوع ما بیایم روی اصل و مواردش ان باز بحث خود کردیم در آغاز روی خود عقد نکاه یک تعریف مشخص از شما میخواین داشته باشیم بله بسم الله الرحمن الرحیم نکاح چون یک کلمه عربی است که خود نکاح از زم یا پیوستن گرفته شده و همچنان تعریف اصطلاحی است که یک عقد است پیمانه است ک بینه یک شوهر او خانم بسته میشه و یک سلسله مرات شرايط او حقوق ک بلای یک دیګه بلای یک دیګه حقوق او واجبات را لازم میگرداند واضیه ک دیګه استفاده جنسی را حلال میگرداند دیګه وقته ک ما عقد میګم یا یا پیمان میگیم گم معنی معمانہ کہ ہارد دو جانب بلائے ہارد دو جانب یک سلسلہ حقوق لازم آه. میشه و در مقابل حقوق بلائے یک دیگر مسئولیت میں کہ در نکاح ہائے چیز مطرح است بعض وقت وقت کے موسم امی بھی نم از لحاظ وقت کی تعریف تعریف نکار میبینیم نم بعض مردم تو فکر میں کہ بمعنی حاکمیت او محکومیت اس اما تعریف نکاح کې ببينين چې ما قصده شي یو مفهوم مش واضحه است چې یک عقد است زم او پیوستان دو مرد غیر محرم توسوټ نکاح کې محض بميان مې او بلخره بل یک دیګا حقوق او واجبات لازمي ګرځدنه انځه یک پیمان صورت میګیرا چې بعضه مسولیت خاص کې زن باید په دوش بیګیرا بعضه مسولیت خاص کې مرد باید په دوش بیګیرا وبلاخره زندگی مشترک غصب کنه. استاد د نکاح د شرط او شروط په هک لږ وړه بیا هم معلومات راکتاب دو سن تلک وځی شئ. مهرباني د نکاح شروط او ارکان. بله. شروط د ارکان د نکاح چې دی اغا په دې کې علما ځنی اتفاقی دی او ځنی اختلافی دی. اتفاقي موارد د دا د چې اول باید شهيدان حضور التوي او رضايت كامل د دوو اړخو جانبینو د شرط ته په نکاح کې او او زين علماء بیا وي چې موافقه ولي هم پکې شرط ته چې باید وي او یو بل مسله هغه د چې باید محرم نه وي شري محرم نه وي مؤقتي ابدي او بلم موجوده دا, دا چې زيني بیا اغلته شرطونه چې دي علما بیا په څو برخو باندې وشي چې دي انقاد د نکاح شرطونه دي د صحت د نکاح شرطونه دي د لزوم د نکاح شرطونه دي د وجوب د نکاح شرطونه دي خو خلاصہ دا چې باید دوه رز دکو چې د نکاح په شرطونه کې اساسي نقطه دا دي چې یو خو باید شرایط دواړه نکاح چې کې دا دواړه جانبين باید راضي وي کامل ناکیحه او منکوحه خزه او او میړه د دواړه بېت کامل رضایت ولري کچرتہ د دو دوی پر رضایت کې مشکل ویني نو د نکاح درسته نه ده دویمه خبره دا ده خبر چې باید شاهدان موجود وي او په شاهدانو کې شاهدان هم د شاهدان مسؤلیتونه په کله خبره او شاهدان خو امدهغه چې غلط تشذوک شاهد کیږي صرف د پروست ساری صرف بلد. صرف نظارت کوي چې دغه سی یو عاقد یا پیمان زمنګ په مخ کې ترسره شو دا چې شاهدانو د لپاره کوم شروطی هغه یو بیل مستقل بحث ده چې څوک تحمل د شهادت کولې شي څوک عدد د شهادت کولې شي خو البته هغه څوک چې باید عاقل وي بالغ وي مکلف وي کنه یعنی له ونې نه وي معصوم نه وي او بلخره هغه عادل وي ځینې علما د عادل شرط هم په شاهدانو کې ګدي چې باید حدا عقل او بلدا چې ادون دونه رینه وي ابیا یو خ... دوخه یو یوه ناری نوی هداقل نو د دې نورسته بیا رضایته رز... رز... موي بي... بیا موافقه دی ولید د هغه جنۍ سره چې البته باکره جنۍ وي پیغله بي... جنۍ جنهي... یا ځوانه جنۍ بي... او که ترغه صیبه وي یا یو بیوا یا کندوي نو هغه کېدل شي چې بغیر د ولی د اجازه نه هم کېدل شي نکاح وکړي خو حالت هم مشوره درسته دا... ده چې د ولی سره مشوره وکړي ځکه زكا... په موافقه کې په موافقه د ولي کې اسلام ډیر زیات احتیاط پدې خاطر کوي چې د مشترک ژوند د میړه او د خځې کې د لشي پاینده کې د چیلنجونو د مشکلاتو سره مخ شي یا خزه تلاق شي یا د خزه حقوق خوړل شي هداقلی پښتوانه باید موجود وي چې هغه ولي د د خزه یا ولي د جنی د چې پلاری ده چې هغه کول شي چې پاینده کې د دې په ژوند کې مداخله وکړي او بل اخر د مشکلاتو نخپل غا اولاد ته نجات ورکړي بله استاد ما میخوایم روی وقتی که مهر که تعیین میشه چون روی این همه شرط و شرایط عقد نکاح ما صحبت کردین در هنگام تعیین مهر مثلا حتما از موارد که ذکر شده دیدگاه اسلام و ما روی خود مهر صحبت کردیم که چی هست جایگاه در اسلام چی هست و چه قدر باید اندازهش باشه باز هم من میخوایم در زمان که تا... او کسایی که تعیین میکنن مهر را باز هم یک کوتا روی اندازهش و یک موارد که از دیدگاه اسلام در تعیین مهر در زمان عقد نکاح گفته شده از شما بشنویم خ... یک موضوع که من در سوال پیش بعد سوال بفرق. بعدی میم. که ارکان نکاح څه بحث نه کړم او شرایط نکاح وو د وخت کې نکاح مشه باید په شش په شی مسائل باید مطرح شو او کې رضایته طرفین بشو حضور شاهدان بشو موافقه ولی او د ارکان نکاح بس ایجاب او قبول اس ایجاب امو لفظ اول اس کې از طرف شوهر یا خانمه گفته مشوي قبول لفظ دووم اس کې جواب ایجاب اس یعنی خواسته جواب امو سوال اول میکنه ک ارکان اس بلخره بعض د مہر کې اس بازیدہ حقوق و آثار ازدیواج یعنی نکاح مې د د شرایط و باز باز دا دا ارکان نه مې بعض علما بعض مردم ته چی میکنه کی مہر ایا د ارکان مې شرایط مې یا چی قسم اما نه د ارکان نکاح اس مہر نه نه د شرایط نکاح بلکې آثار و حقوق اس آثار نکاح اس کیو باید تعین شوه و مہریا حق زن اس کی باید خود اول خو کی زن باید مہریا خود تعین وکنه یا وکیلی کی از طرف خود میگیره اگر وکیل را مطلق وکیل گرفته بشه ممکنه خودش تعین بکنه اگر بریش گفته باشه کی به ی اندازه مہر برم تعین کو باز وکیل نه مته نس طرف خود مہر تعین بکونه مو مقداری کی زن گفته مقدر به تعین بکنه دوم مساله یی است کی د مہر آیا تنه مادیت مطرح است یا بعضی مانوی مسائل هم مطرح است مثلا تعلیم دادن به زن ممکن یک مرد بگو یک متنها به زن خود تعلیم متم امی امی ام ام مہرش بش دایمه سې علماء اختلاف درې بعضو علماء مېګي کې ممکن یو سوره قران کریم یا خود قران کریمه برشیات بیتن امی ماهرش شوه د وخت پیغمبر رسام یعنی مساله صورت گرفت بعضو علماء مېګي کې چې حتممن باید یو چیز مادي باشه چې ارزشه پول لې داشته باشه قیمت بش یا تلابه باشه یا زمين باشه یا پول باشه یا دکان یا یا چیزه دیګه باشه اما ای که مقدار مهر مهریه چقدر است بعضی علما دوست رو این بخشش با شما صحبت میکنیم موضوع برنامه رو بازم تکرار میکنم نکاح است اگر میخواین تماس بگیریم بعد از وقفه که امیل از آماده نشر است میتونین در برنامه تماس بگیرید و ما سوالات شما رو میگیریم ادامه برنامه هست میتونین شما امیل از تماس بگیرین در برنامه 02201293 در خدمت شماست فعالت شماره تماس برنامه موضوع برنامه ما روی عقد نکاح صحبت میکنیم و دیدگاه اسلام بحث میکنیم استاد همچنان با ما هستن اگر چیز سوال داریم که میخواین بپرسین ما در خدمت شما روی قبل از وقفه در قسمت در هنگام عقد نکاح وقت مهر که تعیین میشه یکم معلومات خواستیم بیشتر از استاد این بخش داشته باشیم که ادامه صحبت هایشان شما بعدا موضوعات بعدی را ان شاء کردیم خب در مورد مهریه ګفتیم کې مهریه اندازه کمش بعضې علما تعین کده او بعض علما مږه ک ن اندازه مح... آ... کمش هم معلوم نست و زیاتش هم معلوم نیست همو جور آمد است و سازش است بین شوهر او خانم آ... کې بعضې روایت طورې امده کې آ... به با... یک انګوشتري اهني هم پیامبر صده مفرماا کې شما متان آ... مهریه تعین کنن یک انګوشتري اهني ادي وه هم ژوند در مذهب احناف یک روایت تور ذکر شوه دا کی پیغمبرس کہ اونها استدلال میکنه به ان کی حداقل 10 درهم باید درهم کی تقریبا فعلا 8000 افغانی شاید 10000 افغانی شوه او قیمتش یعنی انیا منقری حداقل باید امی قدر بشه بعض علما میگه کی اکثریتش تا 500 درهم بالا نه بشه بعض شان 400 درهم گوفته خب دیگه جوړ راهمد است اما بسیار زیات تاکید وای شوده کی مهریه زنن خودی زنه باید بسیار زیات کم تا این وکونه و حتی تشویق شوده زنن د یک حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم مفهم میفرمای کی پر برکت ترین زنن زنانی هستند زنان کی مهریه شن کم باشه به خاطر بسیار زیات تاکید شوده به ان کی مهریه کم باشه و دیگه د مهریه کی کوم مسائل پیش بدن گفتم کی معنویات هم امکان در مثلا یک نفر آمد به پیغمبر صلی الله علیه و آله گفت که ما می خوایم عروسی وکونم و وا چیزی ندارم وا یک زن هم پیغمبر صلی الله علیه و آله ما ده ود باز اون هاره گفتن شما گف گف با با گف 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 که شما می خوین به عروسی وکونین او گفت بله گفت چیزداري که به اینه بیتن گفت نه گفت یک چیز از قران کریم یاد داري گفت بله سوره بقره ایت درم گفت امر بر ایش یاد بیتیم د مهریه کافیست دیگه بعضی مسایله است که د مهریه زیات چیز شوه دا کی باید مهریه کم بشه وعی کی مثلا بخاطر کی اصلا حقش ثابت بشه ازنن هم بخاطر کی اسلام کوشش میکنه کی بین شوهر و مرز زندگی طور تیر شو کی بسیار اخلاقی بشه بسیار به خوشی و به معاشرت نیک بشه و به معروف بشه بهی خاطر زیات گفت کی فشار نه رنده زندگی مشترک بسیار خوب اصلا بین ازمون دورې کی دو فرد میخواهند مو هم استواج وکنه یا بالاخره خونواده ایشان تصمیم میگیرن کی دو جوان راکه میχαν مو هم استواج وکنن خب بیاین سوال خود بگذارم تماس داریم تماس بیننده ما رو میگیریم بعدا باستا صحبت ها خواهد داشتیم سلام با شما خیلی خوش آمده استین روی خط سلام برسه با شما خیلی خوش آمده بفرمایید خودم عرفی بکنین و موضوع برنامه را هم از من گرفتین چیز اگر گفتنی یا هم سوال دارین رحمان رحمان ولید میرا هار ولادت ما بفرمان سلام نو تاسو تاسو تېرځم کا کوم کور افهله مرمتہ د رحمان ولید میرا هار ولادت ما رحمان الله او تماس کیم ده تاسو پره کڅه دې نیکه ویشی کنه او مهرب ته هیڅ او به وله څمن مهرب ور نکول شي او یو توست ور استفاده مهرب ا داشي او یو با فرشی نکاح څنګه کوم څنګه نه شته. بار. تشکر سوال شما را گرفتیم استاد همجنان سوال تا نه غو بفرماینه د یو څه گفتنی دري. مننه رحمن الله سبب د ننګرنه مهمه خبره ده چې باید په دې پوشو چې د مہر معجل او یا معجل تین شوي دي. کچرته مہر معجل تین شوي وی او ویل شي چې د مہر باید سم ديستي پم د مجلس تعاقد نکاح کې ور کول شي. نو خزه حق لري چې ترتوی مہر نه وی خسته ځان تسلیم نکی میړه او هغه وخت چې کچرتدسي چې مہر موعجلته شوي وی نیټه پکې ټاکل اتا شوي بی نو بیا کولی شي چې هغه وخت پورې انتظار وباسي خزه خو کچرت په خپل وخت سره هم مہر ورنکول شو خزه کولی شي چې معترض شي او په دې حق خپل حقوق وغوړي چې هغه کېدل شي چې اسلام ورته کامله لري ته انګړي دي دغه ټولو لارو نه په استفادہ باندې اخ پر حق وغختلشي او کچرتہ د سويچ مہر ورن کول شي پاولش پ په نکاح کې مشکل نه رول یلبته صرف توافق د جنبهین پکې ضرورت ده اقای هاشمي روخه ټلیفون هستم مشنمم کو اقای هاشمي چی سوال درم سلام به شما بفرمایین سلام سلام شورا بخښنه سلام بخښنه سلام علیکم ټکنیکی تنه تشکر بفرماین موضوع برنامه در آفر تشکر برنامه که شما را وقتی که ما در که زندگی نگی وقتی که دین استاد میگه مهر زن 25 در هم باشد ما در جانه استاد یک دانان میگه مشتکو ده افغانی دیس افغانی که این مهر و زن مهرش زن اینی که ما مهر این مهر وقت که وقت خانم خانم شوهر یک نکام می وقت که یو وقتی که می جدا شود این بیس لگره کی تو ببنه این لگره بر این داره ما ما دیست هست استاد محترم وقتی کنم این خود چی این از شوهر خانم خود خط میکره شاید این با معلومات بدی مردم در روزن را سعی میکنه در جهان کابل سعی میکنه این معلومات بده یا خانم اینکه ما بخشش یا میبینه اون میگه ما بخشش نکرد اینو بخشش کرد وقتی که کسی که بخشش نکرده، پس بخواهم فکر کنه باشی استفراق اینو معلومات خود اقای هاشمی همکار همیشگی ما که بسیاری اوقات در برنامه تماس میگیرن و روی موضوعات برنامه همیشه وقتا سوال دارنی هم نظر میداشته وشن سپاس روی موضوعی که هم مقدار زیاد مہر که در بسیاری از خانواده ها تعیین میشه صحبت کولین و سوال شرف تفهیم بسیار زيات مهم گپ گفتن کی اول خوین کی موضوع تو یا نا و ولور و مسائل خو بیخی اشیر بها کی ما شما رواج دریم ان چیزه در اسلام نیست یی چیز را ما شما از خود کشیدیم بیخی دین را به مطابقي امو گفتای او فکرای خود کړم هر روز بار روز مسارف هم غزاف شوه بسیار زيات مشکل دینه. مشکلات زیاد اس کی بسیار همې مشکلات تو و مو, مو، چیزه اس کی روی نکاح او ازدواج را در در جامعه غرفته بسیار زيات مشکلات اس و ای کی مثلا جامعه مسلمان خود مسلمان هر فرد مکلف اس کی از دې چیز جلوگیری جلو وکونه خو خوهران او مادران او پادران مسلمان باید همه ایشان کوشش وکونه کی از همه جامعه از دې مشکل رنج میبره وايي خاطر کوشش وکونه کی مہریه رقم وکنه تو یانه اول ور او شیر بهاوی چیزه را اوسه وکنه کی چون د دین اصلا اساس نداره و بلک بلکې خلاف دینه خلاف حکم اسلامه یو مسله مسله دیګې یېست کی اسلام ما پېش بره شما گفتم کی روح او روان اسلام تورې است کی اونها بسیار زیات تاکید میکنه کی باید زیات مهريه هر چقدر کم باشه هموقدر زنان پر برکت اسن زندگیش خوب او په خوشي سپري مشه مساله ديگه کې سوال کردن کې اگر مثلا زن مهري خدا بي بخشه اې او اقېتاس کې په خاطرې کې جنجال نه بشه چې موزات حقوق اس باید شاهد بشه دره مې موزات مثلا کې د نکاح شاهد ضرورت حتی در طلاق بعضي علما ميګي کې در طلاق هم باید شاهد بشه هم چون مسایل حقوقي اس اگر شاهد نه بشه واقعا کې جنجال ميخيزه بعضي مسایل به خاطر ضرورت کې اگر یک زن مثلا نکاح میکنه او نکاحنامه نوښته میشه ثبت میشه مو ازدواج در یک ورق و دو شاهد می باشه که اینی قدر مهریه این شد فردا اگر مثلا او مهریه خود می بخشه حد اقل یک دو نفر باید باشه که فردا امو سند سرش نکشه که اونه او یک بار مهریه تعیین شده بود بعد از او شفاهی و چیز شده بخشیده شده به خاطر به خاطر جلوگیری از جنجال شاهد د اسلام بسیار ضرور است در همه موارد تشکر بسیار خوب خدا کنه آقای هاشمی پاسخ سوال خدا گرفته باشه بازم تماس داریم بینیده و روی خط تلفن هستن سلام خیلی خوش آمدین تشکر همچنان سلام خود خدمت شما تقدیم دارم امیدوار هستم با جمله همکارایتان دارای احساس کامل باشین تشکر بفرمایید من شکی تنستم ببخشید ما از مهمان برنامه شما یک سوال داشتم چون کریدیتم کم از تست جک درگات می می دارم یعنی در رابطه با مهر درست است اسلام درست است بسیار خوب قوانین در رابطه با نکاح و مهر تعیین کرده همه مو شما می فهمید اما واسه شما در جامعه امروزی فقط می بینیم در رابطه با مهر در چندین نکاحی که خودم در البته بودیم البته شاید عینی حتی افغانی رو فراموش کردند حتی به دلار اینها نرخ گذاری میکنن ده هزار دلار بیست هزار دلار یک لک دلار ما از محترم این سوال دارم که آیا از لحاظ شریعت اسلام اگر بگوییم این کار جایز است یا نیست تشکر <تصحكه> استم از شما بخفرمایست. ها خب واضح است که اسلام چیزی که اسلام تعین کردس بعد از او طرف غفاده د ناجایز است. یعنی وخت ما شمه مې تنیم در یک مساله اجتهاد وکونیم او هم مجتهدینی کی موجود است وخت کی د قران او حدیث یک مسله نه بشه علما اسلام میشنه متخصصین قران او حدیث میشنه یک مسله در روشنه قران او حدیث میکشه کی ور قیاسی اجتهاد میګیم کی اصول د اسلام موجود است د فروعه شقیاس میکنه بلې اصول. و انکه مساله واضح است دکه مهریه به اټکم بشه ییکه ګب بدالر کښه کښنده میشه او بل اخره فروشي دخته او خواهر می دغه واضح غپس کې بالکل حرام او مامونو واسه ناجایز است که هیڅ مسلمان حق نداري چې به هیڅ نام په نام شیر بها او په نام ولور او په نام تويانه يا حتى به اينام چې مثلا ما امو پول ميګرم بل پښته د دا دختر خود بعض مصرف میکنم خي حق يمي دختر د خاني تو چیست چې اونجمه کې کې आम्ही आम्ही دختر حق دره د مي خاني پلار بهي خاطر ضروري است چې خاني د دخترای خود خاني خو هرای خود را تباہ او برباد نکونيم او اينده اوره بسنجيم او بل اخر يک ژوندګي بهترين بريش شروع وکونيم بسیار خو وسط بیاین خاطر آگاهی هرچی بیشتر بیننده های ما مردم و ما کسایی که ما که بیننده هستن حالا در مراسم عروسی حالا در جامعه ما چیزهایی از چون اشاره هایی بود در دیدگاه اسلام ما روی این مورد بحث کردیم که خیلی اگرچه از مصارف یاد کردین شما اشاره داشته مصارف گذاف شده یا چیزهایی است که به نحوه در میان مردم خیلی عام شده من میخوایم می که در مراسم عروسی چیزهایی که حالا ممنوع است و نباید مردم همچون مصارف انجام بدهد این چیزها را اشاره بکنین که مردم آگاهی پیدا بکنن و اسلام به چه چیزهای ساده یعنی در اسلام ذکر شده و میخوایم در این رابطه و در مراسم چون در جامعه ما میبینیم و اصلا شما همچنان شاهد بودین و میخوایم کم بیشتر روی این مورد صحبت کنیم بسیار زیاد مهم است اول این که خواست ما بازم یک موضوع است که او قانون ازدواجی که قبلا امو پارلمان و مشران جرگه مورد تصویب کرد مو باید تدبیق شود بسیار مهم است که او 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 غزاف مساريف کی در نظر گرفته شده کله از لحاظ قانون ازبین رافته او دوم مسلېس کی اسلام خودش یک دین است کی به همه مسائل رسیدگی کردس کی حتی د وخت پیغمبر صلی الله علیه وسلم یک نفر آمد میګه بلې جسمش یی کم رنگ او روغن یی قسم بود فرسان کت کی چی کدی او گفتن کی ما خو ازدواج کړم گفتن کی چر مردوم خبر نکدین حتمی یک چا نفر میخواستین یعنی به معنی کی خوستان مردوم دیګه سنت است ګپنستا او اما اېکه مثلا بای اندازہ مساریف غزافي کې دوتله صورت میگیره اسراف میشه کې خودي قران کریم اسراف سخت منع کرده ست او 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 بي خلعت فرشتہ دا سو په خداون جل جګفته چې ما خوش نه درم اسراف را په یي اندازه کې مثلا ما شمه چېقدر به هنرمن پُل میټیم چېقدر به اوتل پُل میټیم چېقدر به به میمنه بسیار زيات مسارف میکونيم يعني به و اندازه مهمان خواسته میشه چې اصلا وخت کې امو عروس امو خنوادې عروس او خنوادې امو داماد می اصلا مردم اکثره نه مشنسي چې کی, کی اماده انجه په يخيتر محدود تر مهمان بي اي خوب اس کی اسراف نشووب خوب اس کی همی پول بیجای مسرف نشووب خوب اس کی همی خنودای آینده همی خن... چون چون ازدواج که شروع زندگی است ختم زندگی نیست اینه شروع زندگی شما به قرض و به مشکلات و به تکالیف نکونین بالاخره از عقل خود ادم باید کار بگیره که مثلا یی چ وخت اسلام به اتور مسارف بیجای او غذا فی چ وخت حکم نمیکنه البت کس کی پول داره کس کی پیسہ داره کس کی زیات پول داره امکان داره کی وره درهای در درست خوب مسرف بکنه و و و ای بسیار مهم است اگر توانش دخترا در... خیلی به این نکته توجه بکنن که مهم است طرفدار مصارف غزا و اسراف نباشین وقت برنامه ما کاملا تمام است استاد تشکر از شما که با ما سلامت, سلامت بشت. باشین تشکر از همین شما بیننده های عزیز از که بازم نیم ساعت ما همراهی کردین از دوستای ما تماس گرفتین سلامت باشین وقت همیشه با بخیر خداوند و